Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Zem staff surur sa samargri par hat razam. Pajun ke zan da tol da ziyat khape. Tas bawari wa ke da wari khapati. Da tas te kam wa shumi ne ya zama khwata che naste. Da sara bal rur tasvir wa ta sa da pesh kom. Agas ka te dai zaman ne juda ki. Zaman ne der ziyat khizmat kare de. زه چې کله بیمار شم د پېښوره پورې منډه دې زما سره کړې ده. انتهایي ډېر زیات خدمت یې زما کړی دی. زما په زړه کې د ټول نه زیات درد په ژوند کې نن ماته میلاویږي. هغه ځکه چې چا سره ښه اخلاق تېر کړو، د چا خدمت یې وکړو، د چا چې کومه دې مرسته وکړه، نو خامخا به انسان خفه کېږي. دی د بجو ور نه ودرېږي، تاسو ته پته نشته دی. دې خپل کور دلته تقریبا دی نشته، خپل کور یې نشته دی. نو دی د مجبورۍ نه دی ځینې روان دي. نه انتهایي زه ډېر زیات خفه یم په ژوند کې. ما ته په ژوند کې د ټول نه سخت درد نن میلاویږي. نه دومره زیات خفه یم، دومره زیات خفه یم چې زما نه چپ لاس ښی لاس دواړه کټ کېږي نن. هغه زما نه درې کېږي نن. په څنګه زما نه درې کېږي؟ هغه ځکه چې دی به ماته ډېر لاس په نامه باندې ولاړ و. نه زما د خدمت چې کومه دی په باجوړ کې دومره څوک پاتې نه شو. نه بازار ته به چې تلم هم زه به دی بولم. د پېښوره پورې ډاکترانو پورې به زه دی وګرځولم. دې اسپتال ته به زه تللم. زما د خدای چې کومه بیماري وه هغه هم دې ما سره ډېره مرسته کړې وه. هغه ځکه چې ما له په خوله کې دوایي راکوله، ما د یوې ته واپس خوله صفا کوله. نه داسې انسانان زه په ژوند کې بیا نشم پیدا کولی. داسې انسانان زه په ژوند کې بیا نشم پیدا کولی. ما ته ډېره زیات خفګان راځي، ډېره زیاته جړا راځي په ژوند اوس دې ټایم. زه ستاسو سره خبرې نشم کولی. تاسو به زما د خبرې ګورئ، زه ستاسو سره خبرې نشم کولی. د کیمرې ته زه خپلې سترګې نشم اړولی. دومره خفګان ما ته راځي، دومره خفګان ما ته راځي. داسې وخت تاسو تېر کړئ، داسې وخت تاسو تېر کړئ په کلي وطن چمګاور کې چې بیر بسې سبا د خلک خپوي. ته په دې دنیا کې نه یې، بیر بس سبا د خلک خپوي. ما ته ډېر زیات خفګان راځي، ډېر زیات خفه کېږم. کودی هر چېرته وي، کو کراچۍ کې، کو هر ځای کې، نه زما دوا به د دې سره وي. الله پاک دې چې کومه دی دی خوشحاله ساتي. الله پاک دې چې کومه دی دی ورته ډېر زیاته زندګي ورکړي. الله پاک دې چې کومه دی دی ورته ډېر زیات عمر ورکړي. خو زما په دوا به کېږي، الله پاک دې په دې باجوړ کې دی ورته واپس کور هم ورکړي. تاسو سره زه اوس په پټو سترګو لګیم، خبرې مې زړه نه غواړي. خو داسې تاسو ته پېښ کوم چې دا به نور زما سره په ویډیوګانو کې نه وي. اوس ما پر هاتره ذات راکړئ. د یو نوې خپرونې پورې اجازه. السلام علیکم.